دوستانو تاسو زما پلس کې یو شاپر لیدې شي چې دا د ایرانی کینډي یو شاپر دی دا 3 کیلو او پدې کې دکاندار ته ډېر زیاته منافی دا کینډي چې دا ډېر زیاته خپلی کینډي دا د دې ذائقم ډېر زبردست یو خو د دې رنگ تیز دی نو واړه ډېر خوښي او د لوی کسانی ماخلی او واړه ماخلی واړه خو پدې رنگ په وجه اخلي د سټرابری په شانتي جوړه کړې ده نو په دې وجه د وړو ډېره خوښه ده داسې زموږ سره په ګاډي کې نن د ایرانی چاکلیټو ډېر شی قسمونه دي چې هایی کې دکاندار ته منافه هم ډېره ده او خرڅېږي هم ډېر په تاسو غواړئ چې مونږه د ایرانی چاکلیټو نوي قسمونه ولیدلې نو دا ویډیو خامخا د اخیره پورې وګورئ په دې ویډیو کې مونږ تاسو ته د ایرانی چاکلیټو ډېر شی قسمونه ښیو چې نوي مارکیټ ته راغلي دي او د ایرانی کیکونه اوس نن سبا په مارکیټ کې ډېر خرڅېږي په 30 روپیې یو کیک خرڅېږي 20 پانې 10 پانې نو مونږ تاسو ته ټول په دې ویډیو کې مهته ښیو ویډیو خامخا مهته وګورئ تاسو زمونږ دا ویډیو خوښ شوه نو زمونږ د یوټیوب چینل به سبسکرایب کړئ ویډیو به همها لایک کړئ او خپل رائے به په کامنټ کې ولیکئ دوستانو تاسو چې کوم شاپر زما په لاس کې ولیدو دا هغه شاپر دی دا 3 کیلو او د دې نوم دی سټرابری کینډي او په دې کې 3 کیلو وزنی او تقریبا د 480 پورې دانې به کې 1000 روپۍ دکاندار له جوړای او ډېر زیاته خرڅېږي دې پسې بیا زمونږ سره دا ایکلیر چاکلیټ دی تاسو لیدې شئ د دې سټرابری کینډي د لاندې پروت دی او دا چې دی دا هم 3 کیلو دی او په دې کې تقریبا د 500 پورې دانې دکاندار له 1000 روپۍ کوي او رننګ ایټم دی ډېر زیات خرڅېږي دوستانو بیا په چاکلیټو کې زموږ سره د ټولو مخ کې مکسي چاکلیټ پروت دی چې د دې یو دانه دکاندار په 20 روپۍ خرڅوي او ډېر زبردست چاکلیټ دی ویپر چاکلیټ مکس دی مکسی چاکلیټ پسې بیا زموږ سره لینټو کیک دی چې دا په 30 روپۍ دکاندار یو دانه خرڅوي 24 پیسې به کې دکاندار له 720 روپۍ کوي ملګرو دا تاسو لیدې شئ دې ته تیډو چاکلیټ وای په 5 روپۍ یو خرڅېږي او په دې کې 4-5 فلیوري تقریبا دکاندار له 430 روپۍ کوي او دا هم ایرانی دی شیرین اصل کمپنۍ وای کیکونو کې را سره بیا دا سی سی کیک دی او دا هم په 30 روپۍ یو کیک خرڅېږي او دکاندار له 720 روپۍ کوي او 24 پیسې په دې کې ډېر ښه فلیور دی ډېر دی پسې بیا نانی چاکلیټ دی دا هو ډېر مشهور دی 5 روپۍ باندې یو دانه د دینه خرڅېږي دکاندار له 500 روپۍ کوي ملګرو دا فریش چاکلیټ دی ټول چکوبار وته وای ټول چاکلیټي او په 10 روپۍ دکاندار یو خرڅوي 24 پیسې به کې 240 روپۍ دکاندار لګای او ویډیو مې ته وګورئ تاسو ته زه د ایرانی چاکلیټو نور ایټم هم هما کو تاسو دکانداران یې نو تاسو به د دې سره د دکان سیلس واشي او کو تاسو اسی چاکلیټ خوښي نو تاسو به کې قسمونه وپیژنئ ملګرو نن سبا سپارک چاکلیټ شارټ ته ګران شوی دی راځیوم نه مارکیټ ته نو دا غې په متبادل کې دا ګلپ چاکلیټ راغلی او بالکل د سپارک په شانتي دی او د کوپري او چاکلیټ مکس جوړ دی ډېر زبردست ذائقه ده کوستاسو چاکلیټ خوښي نو دا خامخا ملګرو دا را سره هیڅ چاکلیټ دی چې د دې یو پیس دکاندار په 30 روپۍ خرڅوي او دا هم 720 روپۍ جوړی 24 پیسې به کې ډېر زبردست چاکلیټ دی کوستاسو چاکلیټ خوښي نو دا هم خامخا یو پیرا ټرای کړئ ا دې ته هیڅ وای او د دې چاکلیټ او دا چې دې ته ډریم سمارټ وای ډیر زبردست چاکلیټ دی په دې کې د 10 والو همي او 5 والو می دا کم مخامخ سمارټ چاکلیټ چې تاسو ویني د دې قیمت یو پیس چې دی 5 روپۍ دی او 240 روپۍ دکاندار له جوړي ډیر زبردست چاکلیټ دوستانو دا زمونږ سره یو سو قسمه نوی ایرانی چاکلیټ او کیکونه راغلی او مونږ تاسو سره شریک کړل چې دا چاکلیټ او کیکونه تاسو په دکان کې پراتی نو تاسو د دکان سیل به ډبل کیږي امید کو تاسو به زمونږ دا ویډیو خوښ شوی او پلیز زمونږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ چې کله هم مونږ له نوی ایټم راځي نو مونږ به تاسو سره ویډیو شریکو او تاسو ته په وخت در رسیدو ویډیو کتلو ډیره شکریہ